څومره کولې وخت ته ساده خبرې ټولې وې د درزو په چپلې وې د وچغنو په پاجولې وې چرخه بګرځې دي چې نه یو ځای ته به راټولې وې غنم به کم کرلې شي شلګرو کې به شولې وې کټوۍ به په اور باندې وه ګونګړې به پخېده ورته وو ډېر به خوشحاله ماشومان به تاوېده ورته وو ډېر به خوشحاله ماشومان به تاوېده ورته کمیس به اکثر نه وو د خمتا به یې پرتګو نو چا پورې خندا و نه ملنډې نه غږوږو اجره به وه د کلي په هغې کې به زګزوږو دارو به څه وې چرله چې د چا به څه ځای خوږو رناړه په شنټه وې او لکړ به بلې ده ورته وو ډېر به خوشحاله ماشومان به تاوېده ورته ځای به ځای به ژرندې وې خو نورې به مېچنې وې اکثر به یې کولې چې په کور کې به مېرمنې وې نا دلاس گلی وی نا چپلی با دی چر منی وی نو نا تکل لپاتی نا ہو دا جی جی پیشنی وی کلا جی با جی میشی لرگی با بلی دور تا اوڑیر بو خوشا لما شوان بتا وی دور تا اکثر غری بیڑی روا خوراک بای ور بشی وی ہم چی با دست پو وی دا چرگانو باب کی تشی وی خو بل نا جی بخلاس شو پیکو تا بور خشوی وی پا زیری کش پنکی لا دا بزید بچی پشی وی دا بلوی ناره او چی لو دیر خوشحاله دا ورتا او دیر با خوشحاله ما شمان بتاوی دا ورتا مزالی با پیاده وی دا داتسا نو مطر نو سیلی لگا پکی نو او بو نبا کنر نو